نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر صدق الله العظيم. محترم مسلمانانو، زستاسو سره یو څو خبرې کوم، خو د هغې نه مخکې تاسو دا ویډیو لږ وګورئ، بیا راځم خپل ټاپک له. ایک ہمیں دیندار طبقے کو اصل ہدف سے ہٹانے کے لیے رائے بینڈ کی صورت میں جماعت دے دی، جنہوں نے کہا کہ پورے کا پورا دین ہمارے اندر کیسے آئے گا، یہ دھوکہ ہے. ان کا پورا دین استنجے سے لے کر مسجد تک ہے، ختم. یہ پورا کا پورا دین آ گیا. یا اس سے اگر بڑھیں گے تو آلو ٹماٹر کاٹنا ہے، اور جتنا جہاد کی آیات یا جو کچھ تھا انہوں نے اپنی سلوپری پہ فٹ کر دیا. جو کچھ وہ کر رہے ہیں یہ ساری جہاد کی ایتیں بھی، سارا مٹیریل بھی. اور اب یہ ذہن بن گیا، خصوصاً آپ کے خیبر پختونخوا کے جو پرانے بوڑھے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ صحابہ سے روزہ لگاتے تھے، چلہ لگاتے تھے، اور یہ سال اندرون سال بیرون صحابہ یہی کام کرتے تھے، یہی تشکیل ہوتی تھی. تو انہوں نے پورا دین محمدی اپنی اس مخصوص نئی دعوت میں سمجھا ہے جو ہندوستانی دعوت ہے، جو پیغمبری دعوت قطعاً نہیں. دین انبیاء اور ہے اور دین رائے بینڈ اور ہے، اس میں زمین و آسمان کا فرق ہے. کسی کو غصہ ہے تو بعد میں پھر پوچھ بھی لے. تو یہ خاص طور پہ ایک جماعت ہمیں دی گئی تاکہ جو دیندار طبقہ ہے اس کا جہاد سے ذہن ہٹا کر استنجے پہ لگا دیا جائے اور مسواک پہ، اور یہ اس کو تصور دیا جائے کہ کامل دین ہے، پورا دین ہے. محترم تاسو دا ویډیو کتله، خضر حیات د پنځپیرانو مشر دی او دا د پنجاب دی. نو دی په د خپل بیان کې محترمو دا ویلي چې دا تبلیغیان ملګري دیو چې کوم دی دا انګریز راویستلي دي او دا اصل د دین رکاوټ دی. ډېرې خبرې دیو خلاف چې کوم دی محترم وکړي. نو تاسو ته خپل دین معلومه شوه وایي د دیو چې کوم دی هغه دین وایي په هغوم کې به پوره دین څنګه راځي، دا د مسواک نه والا د اودسونو ځای پورې دی. دا مختلفې خبرې وکړي. نو تاسو ته محترمو زه دا ویمه چې بعضې ملګري زموږ په دې باندې دوکه دي. تبلیغیان حضرات به یې ګوره پنځپیریان به امام کړي، د پنځپیریان به چې کوم دی تبلیغیانو ملګري په جوماتونو کې به اماماني، او بیا به چې د هغه پنځپیری خو چې کوم دی ځان نشه ښکاره کولی، نو دا ځان د بچاو دپاره به تبلیغیان سره کینې پاسي به، نو د دې دا خیال چې بس تبلیغیان دا چې کوم دی د دیو سره دا پنځپیریان روغ دي. حالانکه محترمو دا پنځپیریان دا تبلیغیان ډېر سخت مخالف دي، او دوی که پکې ګرځي دوی خپل عقیده خورئ، فساد او شر خورئ، خو تاسو چې کوم دی ښکاره کوئ نه. او تر دې پورې د هغه مفتي توصیف به تاسو بیا نه اورېدلی وایي نن سبا چې کوم دی ټول نه هغه اصل دشمنان چې کوم دی د قرآن هغه چې کوم دی حضرات ریونډیه دي. محترمو دا د دیو بیانونه دي، دا د دیو خبرې دي. بیا هم زموږ ملګرو نه پوهېږم چې دا سم مسله ده. دا ملګري بیا هم چې کوم دی تبلیغیان دا د پنځپیریانو سره کینې پاسې د هغوی مرګستیا کوي او د هغوی سپورټ کوي. محترمو تاسو ته د دې ویډیو نه معلومات وشول چې اصل دشمنان د تبلیغ هغه مونږ یو او د تبلیغیانو، او که دا د پنځپیریان حضرات دي. نو محترمو تاسو زه درخواست کوم چې کم ملګري هم زما دا ویډیو ګوري، خاص کر تبلیغي حضرات، چې تاسو د پنځپیریانو نه پرهیز وکئ او دوی سره مرګستیا مه کوئ او په دې اعتماد مه کوئ هېڅکله هم چې کوم دی د ستاسو ملګري کېدی نه شي، هېڅکله هم چې کوم دی د ستاسو خیرخوا کېدی نه شي. الله رب العزت مونږ د فسادیان د غلط خلکو نه وساتي. وما علینا الا البلاغ.